د پومبې بوټی مالوچ. دا نو الوګان دي ښه په باغ کې انټر کرپ کړی. انټر کرپ معنی دا چې میکس هم ونې هم سبزی. افغانستان نو ډیر ښکلی دی. مقصد دوستانو دا د لغمان ولایت د کرغیو بازار دی. دا نو تور بانجان دی. کله کله زمونږ افغان رونه وای چې سوډانۍ کیلې. وطن ښکلی دی. مقصد د پیوستون چینل درنو لیدونکو، دا د لغمان ولایت د کرغیو ولسوالۍ بازار دی. چون دا چې د جمعې ورځ ده، ښار یو څه تړل شوی دی او خلک هم کم رنګه دي، لمونځونو ته تللي دي. تقریبا 2 بجې دي، څه کم یا څه باندې، نو هغه د بازار مزه یې نشته ده.
دوستانو، دا د لغمان ولایت د کرغیو ولسوالۍ ډیر مهم پول دی او ډیر ښایسته سین پکې بهیږي او ښایسته انځورونه دي، نو هیواد ښکلی دی.